افغان خلق پر جانی دی چه چه سنگ شایست لری آغاسی معلوم سینو دیر داسی پخوانی شوکی داسی خوندوره غوشم ده طوله تک طوله زکه بالا خو گرمی بشنی زم باید ترمز خوند از شل نپریز ترمز دیش نوشی سمی یخی سی بس هم عدسو لخیر سران ارتاو گوری داسی خوندوره السلام علیکم و رحمت الله و برکاته یو بل نوی بلاگ ته ښه راغلاست په دې هیله چې جوړ روغ او صحتمن به یاست او د ژوند چارې به مو په خیر بیا هم کندهار او د جمعې ورځ نو نن له خیره سره په میله بیا روان یو موږ خو نو میلې پای نه لري نو له خیره سره دا فعلاً کندهار شکاپر دروازه ده ځو له خیره سره یو باغچې ته نو وریا چې څه کوو نو دا په ولاد کې راسره تعقیب کوي نو پیلن د شکاپر دروازه ده نو روان یمه د کرزو خواته یو څه راشکه شم دی پر دې سړک باندې هر چې له دې ځایه ووتو بیا به له خیره سره خبرې کوو روان له خیره سره دا د کرز لاره ده کرز ته چې کومه لاره تللې ده نو یو ملګری مو دی وریا داسې باغچه راکمه ځای دی نو ځو وریا که میوې میوې به هم در باندې ووینو چې زردالو شته توت شته چیش شته پرمې ډوډۍ وری خورو اشپزي کوو سیدی د خیر ورا ورا چې د ښایستا کلام ویل د دې تور زو خیر سره اوس سره به شندیا ښایستا یې ګل څو راځي چې شان یې سنای دم له خیره سره پلان نیولی دی چې میله وکړو ښایسته ځای دی وینې داسې پخوانۍ کلا جوړه ده داسې غټ غټ برجانې دي چې شاوخوا شینډیا ده مکمله چې له خیره سره د کلا دروازه را خلاصه کړي نو نن در باندې ووینو چې څنګه ځای دی نو خو در باندې وینئ چې ډېر داسې پخوانی ډیزاین لري غټ غټ دیوالونه چې انسان نشي ورختلی نو د ګیسټ هاوس خواته راغلو نو دا کلا د نقشه او د ښایست اصلا له دې ځایه معلومیږي نو دا ګیسټ هاوس یې هم ځکه لوړ ورته جوړ کړی دی چې لاندې دا باغ چا څنګه ښایست لري هغسې معلوم سي نو تاسو ورته وګورئ چې دا شینګیا او دا لوړ ګیسټ هاوس هم په داسې ځای کې ورته جوړ کړی دی چې ډېر ښه یخ هوا هم لګیږي خو که څه هم اوس ګرمي ده خو ډېر منظرې ځای دی که په دې دننه دهلیز کې کښېنې او که په دې ځای کې کښېنې د مازګري ټیم چې لمر ولویږي دا باغ به ډېر ښایسته تر معلومیږي دننه په ګیسټ هاوس ته هم ورننوتلو لږ لږ ځایونه مو پکښې ولیدل خو داسې چې د کار لوېدلی دی نو شان بیا نه دي پکښې هوار کنی نور نو هغه دا لیزونه مالیزونه ډېر ښایسته جوړ دي نو دا د باغ ښایست دی وینې شاوخوا وینې ډېر ښایسته ښایسته شیان یې پکښې کرلي دي ډېر داسې پخوانۍ شوکي فکر کوي سړی چې راشي سړی چې وایي سل دوه سوه کاله شاته ولاړه دی نو دا د کرز علاقه ده کندهار کې د کرز علاقه ده دلته په دې باغچه کې له خیره سره دغه کوو میله کوو راځئ نو راسره پاتې سي اوس ډوډۍ پخو دننه ساحه در باندې وینم چې چیرې کښېنو دا خوښه هم در باندې ولیدله چې هغه یې
ګیسټ هاوس دی ډیر ملمنو لپاره ځای دی نو چې د شکم ملمنه راځي نو بیا دا مخامخ ځای چې دی په دغه ځای کې بیا دلته کښېني نو ټول ځای چې دی په خټه جوړ دی نو ځکه هوا په کښې برابر ده که څه هم اوس ګرمي ده خو دننه ډېره هوا برابر ده دننه بیا هم در باندې ووینم چې ډېر ښایسته منظره یي ځای جوړ کړی دی دا د عمومي سالون دی حال دی سنوکر هم په کښې کې دی څوک د سنوکر شوکي سنوکر هم کولی شي او دې خواته یو اوس په کښې جوړ دی سنوکر بالونه دي اوس موږ څوک د سنوکر نه لرو چې سنوکر ورسره وکړو که نه سنوکر تیار اماده دی نو ډېر ښایسته ځای جوړ کړی دی چې داسې ښه پاټۍ مېلمانه یي بیا ډېر خوند کوي چې دلته چې ښه پسه لال کړې نو بیا دلته ښه کبابونه ښه خوند کوي ډېر د میلې ځای دی هوا هم برابره او شینګیا اوبه پریمانه نو ډېر ښایسته ځای دی دننه ځای بیا هم در باندې ووینم دا د ناستې ګیسټ هاوس کې اتاق دی نو دا یې اشپزخانه ده او له دې ځایه بیا ډېر ښایسته معلومېږي دا ځای اشپزي او کشان اماده کوو اول به اشپزي وکړو څنګه شو باندې اماده شو رومیان اوډېر دي بیخي چې دا پیاز له خیر سره کېدو ته سو بیا به نو غوښه ور واچوو نو بس جمعې په ورځ خو نه خالي غوښه یي نو بس یې خوند نه کوي په میله کې غوښه به پخه یې خاص وراچوو له خیر سره غوښې غوښه او اوږه دواړه یو ځای وراچوو چې یو څه په کښې سره شي بیا نو ښه خوند کوي دا اوبه دي په کښې کې دا اوبه به نور سره وراچوو داسې خوندوره غوښه هم ده ټوله تکه توره ځکه بالا خو ګرمي ده لم نه خوړل کېږي لم اوس نو چې دا غوښه یو څه په دې پیازو په دې وږو په دې غوړو کې برابره شي خوند هم واخلي او لږ سرم شي بیا نو ډېر خوندوره راځي مالګه راکړه بس نو مالګه وراچوو چې ښه خوندوره په نام مالګه چې په کښې ولاړه شي که کمه بیا به بیا پرې واچوو غوښې مو دغه هلته را ورسېدې بلا بېخي برابرې دي نو نور به رومیان پسې ور واچوو خیر سر بې ورته وو رومیان وراچوم بخیر اوهو ګشنیز هم باید ور واچوو ولاړ ګشنیز دې څوک ګشنیز هم پسې وراچوومه له خیره سره داسې خوندور رومیان دي
بس اماده ده لخير سره چې سر ور باندې ټینګم. سره داغه ده لخير سره. چې دوی له خیره سره ده اراوند 40 منټه شاوخوا د ښکو نو ډېر ښایسته ځای دی. تر دا مره مو ډېر خوند پر اخیستی دی. بیا به یوارې دا خوا در باندې ووینم، یوارې خو مخکې در باندې ولیده. په داسې ځای کې اشپزي کوي او نو حقیقت هم ده ښایسته ځای دی. نو مخکې م درته وویل چې کندهار د کرز علاقه ده، د مرغانو چڼا دی، ډېر خوند کوي. نو له خیره سره چای خورو راځي. څنګه سوه ستاسې؟ ښه ګیلاسان راوړه هلته. هغه چای به وچښو یو ګیلاس له خیره سره، تر هغو چې ګټه برابرېږي. ترموز خو هم داسې شل نفریزه ترموز دی. ښه نو ناست یو له خیره سره دیګ ساری به کېدای سي اوري یا بیا نه اوري. نو چای چښو ډېر ښایسته، که څه هم د باندې ګرمي ده، خو دا ځای چې دی دا د خټین جوړ دی، د خټو جوړ دی. نو ډېر ښایسته هوا ده پکښې کې، نه پکه پکښې کې ده نه کولر، بیا هم هوا ډېره لوکس ده پکښې کې. خوند اخلو نو دیګم داسې معلومیږي لکه اماده چې سو پسې بند یې کړمه. وی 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 سره ستونه شي، ډېرې خوندورې مستې دي. وینې وینې مستې نو د ښایسته مستې دي چې خی به ور واچوم. سم یخ سي ډېر خوند کوي. بس اماده شو له خیره سره، ورته وګورئ داسې خوندوره غورمه ورته وایست. نو راځئ له خیره سره کښېنو خورو یې. سرخان مې یو څه کم نه دی ورکړی. نو موږ به له خیره سره ډوډۍ نوشیجان کړو، وبې ګورو چې څنګه مو پخ کړې ده. او ماشاءالله داسې پخ شوې ده چې مه کوه خبرې. دا یخې مستې نو تر راتلونکي ولاګه پورې ما ته راکړئ اجازه. هر چیرې چې یاست ښه وخت ولرئ. د الله په امان.